د سپورت په ډګر کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله هیله مند ده چې راتلونکي 2013 کال کې چې په مهمو نړیوالو سیالیو کې به ګډون وکړي ښې لوبې ترسره کړي. د ښه چمتووالي په خاطر د کرکټ ملي لوبډلې په جلال آباد کې تمرینونه پیل کړي دي او په بېلابېلو برخو کې به روزنه اخلي. د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د مهارتونو او وړتیاوو لوړولو لپاره په جلال آباد کې د شپږو اونیو روزنیز کمپ پیل شوی. د کرکټ د ملي لوبډلې کپتان اورد منګل وایي چې له نړیوالو سیالیو دوی اوس ښې تجربې ترلاسه کړي او د هرې لوبډلې پر وړاندې د لوبه کولو وړتیا لري، خو یوازې دوی د فیلډینګ په برخه کې له ستونزو سره مخ دي. او د دغه روزنیز کمپ په پای کې به هغه پیاوړي لوبغاړي ملي لوبډلې ته جذبېږي چې له هره پلوه تکړه وي. مونږ باید خواري زیات وکړو په فټنس باندې، ځکه چې مونږ کله واپس راشو یو دوه میاشتې کور وکړو، هغه فسیلټي سهولت مونږ ته نه وي چې مونږ په هغې کې برقرار وساتو. نو دغه درې میاشتې تمرینات دي په دې کې د شپږو یا څلورو هفتو پنځو هفتو فټنس دی. دې نه پس به بیا په تخنیک باندې خبرې کېږي، په فیلډینګ باندې به کېږي، بیټنګ کوم سکیل دی هغې باندې به کار کوو. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله به په 2013 کال کې د آسیایي لوبو تر څنګ په انټر کانټینټل سیالیو او شلو اوریزو او 50 اوریزو نړیوال جامونو د غوراوۍ په سیالیو کې هم ګډون وکړي. د لوبډلې په توپ وهنې، توپ اچونې او فټنس کار کول له لومړیتوبونو څخه شمېرل کېږي چې په دغه روزنیز کمپ کې د 19 کلن د لوبډلې لوبغاړي هم شامل دي. د کیم ته مونږ هیله لرو ډیرې چې دا کیم ډیر معیاري واوسیږي، هغه نوي کوم تکړه لوبغاړي چې دي د ملي ټیم په شمولیت باندې څلوېښت کسه دي، یو خو امکان دې ولري چې نوي لوبغاړي لاسته راسي د افغانستان دپاره، او دا کیم به د هغو نه مؤثر وي او په دې کې په مختلفو برخو ویشل شوی. نور کیمپونه چې مونږ کړي دي هغه په داسې برخو نه ویشل شوي. د افغانستان کرکټ بورډ وایي چې دوی یو منظم پلان جوړ کړی او هغه لوبغاړي چې پخوا د لوبو پر مهال ټپي شوي وو هم روزل کېږي چې وکولای شي له ملي لوبډلې سره بیرته یو ځای شي. زه به انشاءالله په خپل بولینګ باندې، په بیټنګ باندې، په فیلډینګ باندې، خصوصا تر ټولو ضروري فزیکي فټنس باندې به انشاءالله زه ډېر کار کوم، او دا کیمپ جوړولو یوازینۍ موخه همدا ده چې په فزیکي فټنس باندې ډېر پاملرنه وشي یا ډېر کار ورباندې وشي. په پام کې د چیله جلال آباد څخه وروسته د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د لا زیاتو تمرینونو په خاطر هندوستان او یا هم پاکستان ته ولاړه شي، او د راتلونکي کال د مارچ تر میاشتې پورې به دوی خپل تمرینونو ته دوام ورکړي. وحیدالله فضیل صاحبی، آشنا تلویزیون، کابل.